نه نه دا کان وی لګه ویډیو کا خاص کر اکرام حسن په فرمایش باندې سر ده په غرق کې پچرو کې دی پاس مته بڑا خري سر ده مته بڑا خري سر ترا تا را روان دي تشي ناو ما خ خپل ویډیو ده مړه صفه ده تاسو څه کوي تاسو په کې خخ کاری ابھی مالک جبان.